د مندرنی دا واقع چې وشو د 400 دا چې د کس دا قران مجید سوزولې دی او بیا چې کوم عوام دي نو ایمانی جذبه کې راغلي دي او تانه هم سوزولې دا او هغه گاڑی وغیرہ ورسره او تانه دو نور هم سوزولې دا نو آیا دا پکار څنګه نو دے بارے کہ بجتا اس سے شارٹ ویڈیو ساز کم خا د ٹول نا مخ کی خو جناب اچ کم قانون دے آرٹیکل دے 295 سی دے او 295 ڈی د دے مطابق کچا د قران بے حرمتی اوکڑا او چا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بے حرمتی اوکڑا نا غسر اغا واجب القتل لے یعنی قید میں دی کی نشتا اغا واجب القتل لے اغا قتل کی یعنی پانسی کی گی با نو چونکہ دے عوام ولی دا تانا و سوزا ولا او پولیسان چی کمو اغوی ولی دا کس دوی عوام ولا ورنکو نو پا دیگه بزتا اس طرح دو خبر یکم دا ٹول نمخ کی سزا ورکول دا چا کردے دا دا قانون کردے جی دا عوام مکار سزا ندا چا عوام بی سزا ورکی لولنی دا خبرہ دویم دا خبرہ چې کوم پولیس دی نو هغوی خو یو قسم لا شریعت هم دا تاسو ته نه و چې بس ایک دم خبر وکا ثبوت غواړي یو قسم لا دلیل غواړي نو چونکې دا کس پته نه لګېده چې آیا پاگل نه کنه دی پاگل دا کوم کس چې وو نو دا چونکې ډېر خلک وایي چې بھائی دی په دغه ټیم کې بیا هویه بدله کړه او دا 400 نه دی دل اردو هم ورتله انګلیش ولا هم ورزی او یو سور ج بدغه بازار کې خلک لري پتن لګی چې د کم زند راغله سه منصوبه او سه حساب کتابو نو چونکې قانون چې کم دی نو هغوی خو یو قسم له پدغه ځای کې وته عدالت نشو مقرر کولې پانسی ور کول دا خو د عدالت کار دی نو هغه هم داسې انویسټیګیشن او کم چې خپل حساب کتابو نو هغه کول نو پدې وجبانې د عوام وته دا پاوال نه کو اوس عوام چې کم ایمانی چې کم جذبه دا هغه کې راغلی دا ولې رااله وجه صدا ګوره کومګه قانون کیو ګور جناب نو ډېر خبرې پکې داسې پرتی دي ډېر خلک پکې داسې پروت ته چې دا د نبی علیہ السلام ګستاخیانی کړی او د قران به حرمتی کړی خو په دې قانون کې چې کم دا ماته واستوي په دې کې په دې آرټیکلو کې د سره معافي نشتا په دې کې ډایرکټ پانسی دا یعنی ثابت شو پی نو بیا پانسی دا پډې روخل کو ثابت شوی دی خو چېون کې وسره سکیږي نه پدې آرټیکل باندې عمل نه کیږي نو دې وجنا دې خلکو بیا سکړو دې خلکو بیا دا قانون چې موږ په پښتو کې وایو قانون لاس کې واغس کنه او قانون لاس کې واغس تو ډېر یو قسم له حل ګول لا ساده شو نو کوم چې پدې خبره باندې عمل کې دي نو عوامو بیا دا خبره تر نه کولې او دا عوامو د پاره نو به تر دا و چې یو پر امن احتجاج شوی وي او خلق راوته وی چې بای د دې کس له دې سزا ورکړې شي او یو پر امن احتجاج شوی وي اوس دا گاډي به کې اوسې زلې شو دا تانه به کې اوسې زلې شو دا تکلیفونه ورته میلاو شنو آیا دا زور چاله دی زه تاسو ته ویم ځا دا زور چاله دی بیا به د عوام ته زوري کنه دا گاډي د چا دی دا خو د عوام په پیسو باندې راغلي دي ګورنه میډا پاکستان چې کم دی دا غي په پیسو دا ټوله خبره اترې سازش وی دي نو خبر به صرف دومره کم چې جناب سزا ورکول دا قانون کار دی خو چونګي زمونږه قانون چې کم دی په دې خبره کې ډېر یو قسم لا سلو دی عمل پې شوی نه دی نو کم چې مسلمانان دي چونګي مسلمانان دي ایمان غیرت دے یو قسم لا نہ خو بیا دا خبر برداشت کولے نشی نو قانون بیا لاس کیو قسم لا والی کو ہر کله پدی خبر باندې عمل کی دے نو دا خبر تریبا نہ پیخے دے او بل یو دا خبر جناب اچھا دا افسوس خبر دا چې کم زما د نبی به حرمتی او کیا د قران به حرمتی کی هغه بس پاگلی هغه مینٹلی هغه دماغ کار نه کوي نو آیا دا پاگلان دا مینٹلن سنور سکی کو نا صرف کو دماغ کار پی دی بس زمون په نبی بس خبرې کوي او زما د قران به حرمتی کوي بس دا بیا مینٹلان شي نو اس پوئی گونا جی اللہ دی مونگ باندے رحم مکی نو مونگ لپکار دی جناب چی مونگ قانون لاس کے ناخلو او زمونگا قانون چی کم دے اغیل ہم پکار دی چی بھائی کمی خبری دی چی پا آغی باندے عملو شی نو دا سی خبری اتری بمخی تا نرازی خو بہر کے بیا ہم سزا ورکول دا دا قانون کار دے دا عدالت کار دے عدالت پس چې ټولې خبرې اترې به کې وشي د هغې نه پس به هغه سزا مقرر کیږي نو بدا یو څو خبرې تاسو سره ما وی چې شیر کړم الله دې زموږ ایمانونو حفاظت وکړي الله دې زموږ څومره اسلامي ممالک ته د هغوی حفاظت ته الله وکړي دیني اعتبار سره الله دې موږ ټول معاف کړي بس دا یو څو خبرې وي ما چې تاسو سره شیر کړم.